أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نن چمگا کم کرسچن سالو کو دا دی یونٹ نمبر 1 ایکسرسائز نمبر 1.2 کوسچن نمبر 1 کی جز نمبر 11 کوسچن دی 3 ضرب 3 کی طاقت 2x جمع 1 مائنس 10 ضرب 3 کی طاقت x پلس 1 از ایکول ٹو 0 دا ایکویشن موږ راکړی دی خو دا موږ اول ریډیوس کوو کوارډیټک ایکویشن ته دا کوشچن دی 3 ضرب 3 کی طاقت 2x پلس 1 مائنس 10 ضرب 3 کی طاقت x پلس 1 از ایکول ٹو 0 دا 3 کی طاقت 2x پلس 1 دا موږ لیکلی شو 3 کی طاقت 1 او ضرب 3 کی طاقت 2x ځکه چې په پرانر کې په زر کې بل طاقتونه جمع کیږي نو دا تیم په خپل ځای باندې تیم لیکلو او دا تیم کی طاقت 2x پلس 1 دا ون چې دا سر کې دا یو تیم کی طاقت 1 نه راغلی دا موږ ولیکو 3 ضرب 3 کی طاقت 2x دا یې په نن سره راغلو 3 ضرب 3 او ضرب 3 کی طاقت 2x پلس 1 دا بر 2x پلس 1 چې دی دا سر کې تیم کی طاقت 2x نه او بیا ضرب 3 کی طاقت 1 دی نو په زر کې بل طاقتونه جمع کیږي نو دا کده 2x جمع 1 طاقت یې کړی دی او ماینس 10 او ضرب 3 کی طاقت x پلس 1 مساوي 0 دا موږ سره یو ایکویشن جوړ شو 3 ضرب 3 ماینس 3 کی طاقت 2x ماینس 10 ضرب 3 کی طاقت x پلس 1 از ایکول ټو 0 دا 3 ضرب 3 چې دی نو 9 راوستو 3 3 9 لیم سره نو 9 ضرب 3 کی طاقت 2x ماینس 10x ماینس 10 او ضرب 3 کی طاقت x پلس 1 از ایکول ٹو 0 دغه اوس موږ 3 کی طاقت x دا موږ د y برابر واغشتو چې 3 کی طاقت x موږ د y برابر واغشتو نو 3 کی طاقت 2x دا به د y سکوير برابر شي نو موږ سمه ایکویشن جوړ شي دلته مو 9 په 9 ولیکلو او 3 کی طاقت 2x په ځای باندې ولیکلو y سکوير ماینس 10 په خپل ځای باندې ولیکلو او 3 کی طاقت x په ځای نوري کړو y پلس 1 په خپل ځای باندې راو او از ایکول ټو 0 نو دا سره یو ایکویشن جوړ شو اوس بدن غا ا دې فکټرایزیشن وو دا چې سیزونه مو کوو چې دا غیر ضرب نو سره 9 y سکوير راشي او دا غیر جمع نه مو سره 10 y راشي دا چې دا غیر ضرب نو سره دا راشي 9 y سکوير او دا جمع نه مو سره ماینس 10 y راشي نو دا چې غا ماینس 9 y او ماینس y دا چې خپل کې ضرب کو نو دینا 10 y سکوير راځي او چې خپل کې جمع کو نو دینا دا چې خپل کې ضرب کو ماینس 9 او ماینس y نو چې ضرب کو نو دینا سره راځي 9 y سکوير او چې جمع کو نو دینا سره راځي ماینس 10 y نو 9 y سکوير په خپل ځای باندې راځي دا ماینس 10 y په ځای باندې ګوري کو ماینس 9 y او ماینس y پلس 1 په خپل ځای راځي 0 دلته سره دوی چې جوړ شوی یو 9 y سکوير ماینس 9 y دی بل دی ماینس y پلس 1 از ایکول ټو 0 د دې 9 y سکوير ماینس 9 y د دې نن 9 y کوم نو راشو نو سره دا نه پاتې شو y ماینس 1 دا بل د دې نن ماینس 1 کوم نو راشو نو د دې سره را y ماینس 1 نو یو y ماینس 1 دا دو بده کرا یو بده کړي یو بده کړي دا مو دینه خو راشو یو y ماینس 1 دا بل چې 9 y ماینس 1 از ایکول ټو 0 دا دواله کوم کې دا ضرب په شګل کې دي نو چې اگر دوه شیزونو ضرب د 0 برابر وي نو هغه اړ یو د 0 برابر وي نو y ماینس 1 از ایکول ټو 0 دا 1 اخو وړو نو y مساوي 1 دم شو دا y یو کې متر وړو بل چې 9 y ماینس 1 مساوي 0 نو 1 اخو وړو نو 9 y مساوي 0 دواله په 9 باندې تقسیم کړو دا په 9 تقسیم کړو دا په 9 تقسیم کړي او دا په 9 تقسیم دا دا 9 باندې 9 سره کټ شي دلته y باندې شي دلته و 1 بٹا 9 پر نو وای کیمت نو سره راو وای مساوی 1 بٹا 9 نو دا وای مساوی سوکی متو نو راو 2 یو وای مساوی 1 او دیم چې دی وای مساوی 1 بٹا 9 یو وای مساوی 1 او بل چې دی 1 بٹا 9 اوس موږ وای چې دلته کې دا د برابر راشته دی ا 3 کی طاقت x مساوی y دا 3 کی طاقت x موږ دا وای برابر راځي دا نه ایکویشن 1 دی دا ایکویشن 1 دی 3 کی طاقت x مساوي y پته کوم دی y کیمت واچو نو 3 کی طاقت x مساوي دا y یو کیمت لري هم سره 1 نو یو بل 1 واچو نو 3 کی طاقت x مساوي 1
Pois mungo ma dadi si zguru, te dira pe suna da yo shan rende ki tin de kumu tin pela ko. O da yo parmula da yo pe kada ya tsante ti anything having power 0 equal to 1. Ari yo si ta ta ka ta da 0 no da 1 barabari. Da tin ki ta ka ta 0 ti tin ki ta ka 0. Da da 1 barabari. Ar season da ari ta ka mungo 0 1 no da 1 barabari. O da ki ta jo yo tin ki ta ka tex pasai tin ki ta ka ta 0. No base base barabar de tin de tin barabar jo. O power chere agar power barabar de no x de 0 barabar jo. X masai 0. Dan sa x yo kimat ru batu. Da ba a har ge da wa kimat munga 1 ba jo. Os ba da wa kimat munga 1 ba na ba jo. Da ga wa imsa da ke 2 kimat ru ti. No cho ki munga wa che agar tin ki ta ga x barabar a ve equation 1 ki. O tin ki ta ga x masai y. Da wa ba ja ba de munga jo 1 ba na. Putin ki tagat x masai 1 bata 9 oda 1 bata 9 mi giri shu 1 bata 3 ki tagat 2 oda 3 unga 12 pe jo oda 12 pe jo le tanga alamat man bi ko jan de bata dagari oda le taka di to a si unga 12 pe jo oda le taka unga minus ko oda la ni shi 3 ki tagat 2 re jo 12 shu 3 ki tagat minus 2 shu no bez da bez barabar ne 3 da 3 barabar shu 3 de ke bez de ke bez de aur power te agar power barabar de power delta ki jay x te power equal to power no power te agar delta ki x te au delta ki x te au delta ki jay minus 2 de no musar x da bil ki mat da ruwa tu minus 2 no solution sir musar da yo 0 ra gale da x masai 0 yo da shu x masai 0 pa a hal ki ki y da 1 barabari او x مساوي ماينس 2 په هغه حالت کې چې y دا 1 بټا 9 برابر دم سره دې سره شو سټرو وته د سره دا کوېشن چې دا سره شو موږ سره دې سره شو سټرو وته 0 او 1 په تاسو موبایل باندې سوال ګوره نو تاسو سره په موبایل کې د دې سره ساين ته په سره لیکل راځي سبسکرایب نو سبسکرایب دا باندې تاسو وخه تاسو په څنګه راځي سبسکرایب شي او تاسو په اسانه باندې اور ویډیو ویل بی ایزیلی اویلیبل to you, and that's all for the time being. Thank you very much.